السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زم تاسو ورور تاسو مرګری ساکب احمد افریدی او تاسو ګورئ ساکب احمد افریدی یوټیوب چینل. امید ساتم چې ټول ګران کتونکي به خرو جوړ او خوشاله زندگی لري. لم ټول عمر خوشاله وباد. دوستانو نن د سره خپل ویډیو شیر کوم. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې دوبۍ ته تاسو راځي تاسو سره څه څه کول پکار دي چې تاسو ته ښه یو ښه زی میلاو شي د کار دپاره یو ښه جواب درته میلاو شي. نو دې دپاره به تاسو څه څه کول پکار دي او داسې یو سکیل دی چې هغه تاسو زده کړي دلته راشي نو ډېر ښه جواب تاسو ته میلاویږي. دا ویډیو د هغه کسانو لپاره ده چې د چا میټرک تعلیمي یا تر ایټ کلاس پورې وي یا د هغه سره دا سکیل موجود وي نو د هغه کسانو لپاره دا ویډیو ده. په دې ویډیو کې ګوره چې کم از کم دا چې کوم دی دا یو کمپیوټر کورس دی ګرافیک ډیزاینینګ او دا کورس چې تاسو وکړي نو خپلې سی وي مخکې جمع کړي نو تقریبا د 1600 نه هغه تر 2000 درهم پورې تاسو ته سیلري میلاویدلی شي. دغه کورس چې چا وکړلو چا نه وي کړی نو زه به هغې ته دا مشوره ورکړم چې تاسو کوشش وکړئ چې دغه کورس وکړئ چې کوم ګرافیک ډیزاینینګ دی تاسو کوم سافټویر چې دی یا فوټوشاپ کې تاسو کوئ یا په کورډرا کې کوئ دغه کورس چې کله تاسو وکړلو نو تاسو به په دوبۍ کې څهکه چې انشاءالله ډېر تر زره به تاسو ته جواب میلاو شي. د ګرافیک ډیزاینینګ نن سبا په دوبۍ کې ډېر زیات سکوپ دی ځکه که موږ وګورو نو په شاپینګ مال کې چې کوم دی آنلاین مارکیټینګ شروع نن سبا د امازون دور دی هغې دپاره د پکچر ضرورت وي د پکچر چې کوم ډیزاینینګ وي هغه کول وي یا په ګراف کې بینری جوړول وي یعنی ګراف کې ګراف ډیزاینینګ کې هر څه راځي تاسو ته خپل هم پته لګي. نو نن سبا چې کوم کار په دوبۍ کې دی نو هغه چې کوم دی ګرافیک ډیزاینینګ جاب تاسو ډېر په ایزي میلاویدی شي او تاسو چې کله ګرافیک ډیزاینینګ جاب زده کړئ نو تاسو مخکې لیش. ګرافیک ډیزاینینګ یو داسې پلیټ فارم دی چې دا تاسو له درځي نو تاسو په دوبۍ کې ښه نه ښه جواب میلاویدلی شي. تاسو نو څومره مرګري چې زما د هغه ایجوکیټډ دی چې آی پی سي کړی وي یا د هغه میټرک وي یا میډل مطلب ایټ پورې هغې ویلي وي نو هغې ته به زه دا مشوره وکړم چې تاسو دوبۍ ته راتلل غواړئ او شوق لرئ چې مونږ دوبۍ ته راشو او ښه جواب راته میلاو شي نو زه به ټولو ملګرو ته دا مشوره ورکړم چې کله هم تاسو دوبۍ ته راځئ نو تاسو ګرافیک ډیزاینینګ یعنی دا سکیل ځان سره راوړئ. ایډوب فوټوشاپ شولو کورډرا شوله د کوم ګرافیک ډیزاین کوم سافټویر دا تاسو لرنې وکړي د دې کورس وکړي او د هغې نه بعد بیا دوبۍ ته راشي نو انشاءالله تاسو ته به ډېر ښکلې ډیوټي میلاویږي ډېر ښکلې جواب درته میلاویږي او تر 1400 نه واخله تر 2000 پورې تقریبا تاسو ته به دغه سیلري میلاویږي او تاسو به یو ښه لایف او ښه مطلب ښه آفس کې کار ښه سخت کار نه ښه به کمپیوټر ته ناست وي په ایزي طریقې باندې به تاسو ته کار میلاویږي. نن ستاسو که زما دا ویډیو مو غوښه وي دا ویډیو د مرګرو سره شیر کړئ زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ زما د فیسبوک پاڼه لایک کړئ دا ویډیو مخکې مرګرو سره شیر کړئ چې ټول هغه پښتنو نورو ته ورسیږي چې څوک د دوبۍ خوښمن دي غواړي چې موږ دوبۍ ته راشو او ټول مرګرو ته وزر شي کوم خبر ورته ما وکړه دا سکیل زده کړي دغه نه بعد دوبۍ ته راشي نو ان شاء الله په الله باندې امید ساتي د الله نو امید ساتي چې تاسو به خنه جواب ملويږي. د سر تاسو نه اجازه غواړم دا پامه.